دسرو او سپینو زرو د زکات شرطونه. دسرو او سپینو زرو د زکات لپاره دو شرطونه دي، د نصاب پوره کیدل او د کال تیرېدل. د سپینو زرو نصاب 200 درهمه دی. د رائج الوقت وزن په لحاظ سره د یو درهم وزن 2.95 ګرام دی. د 200 درهم وزن 595 ګرام دی. او له 595 ګرام نه په کمو سپینو زرو کې زکات نشته. د سرو زرو نصاب 40 دینار سره زر دی. د نننی عصر د معیاري وزن مطابق د یو دینار وزن 4.15 ګرام دی. د 40 دینار وزن 50 ګرام دی. له 50 ګرامو نه په کمو سرو زرو کې زکات نشته. کله چې سره زر یا سپین زر خپل نصاب ته ورسی او کال پرې تیر شي، نو بیا پکې 40 حصه زکات فرض دی. سنن ابی داود 1503 حدیث د علی رضی الله عنه لمرفوع روایتنا مأخوذ. اشرف الاعراف